بسم الله الرحمن الرحیم. افاده در لم یکن و این یکن گاهی نون را حذف کرده. لم یکو و این یکو می گویند. د افاداتو بحث شروع تر دیزی پوری دری افاده اغا ذکر شلی چې د اول افادی نوم د اقامه استقامه والا افاده، د دوهمی نوم د ابا یعبا والا افاده، دریمی نوم د کل خز مر والا افاده. اوس د دې ځینه علامه صاحب څلورمه افاده درته ذکر کوي د خپل استاذ محترم. نو فرمایي افاده در لم یکن و این یکن. د دې افادې نوم د لم یکن او این یکن والا افاده، دا نوم به ورکو. په دې مکمل افاده کې علامه صاحب درته درې خبرې بیانوي، درې خبرې ذکر کوي. په دې ټول افادې کې، په دې مکمل افادې کې څو خبرې درته ذکر کوي؟ درې خبرې ذکر کوي. اول نمبر خبره دغه افاده به درته ذکر کی. دوهم نمبر خبره په دې افادې باندې یو اعتراض راځي، د هغې اعتراض جواب به ذکر کی. اعتراض نه ذکر کوي، صرف څه ذکر کوي؟ جواب، دفع د اعتراض کوي. دریم نمبر خبره هم دفع د یو اعتراض ده. د یو اعتراض څه به درته ذکر کی؟ جواب به ذکر کی. نو په دې افادې کې دغه درې خبرې ذکر کیږي. نو نننی سبق مشتمل په دغه درې خبرو باندې دی. اول به څه درته ذکر کی؟ افاده. دوهم په دې افادې یو اعتراض راځي، دغه اعتراض به څه ذکر کی؟ جواب. بیا دریم نمبر خبره هم په دې افادې باندې یو اعتراض دی، د هغې به څه ذکر کی درته؟ جواب. نو اول نمبر خبره چې د افادې ذکر کول دي، نو دا اول نمبر خبره علامه صاحب ذکر کوي. افاده در لم یکن و این یکن گاهی نون را حذف کرده. د افادې خلاصه دا ده. علامه صاحب فرمایي د لم یکن او د این یکن او دغه شان د دو پشان د نورو مثالونو د آخر نه کله نون حذف کیږي، این یکو او لم یکو ویلی کیږي. څه مې ویلې؟ چې د لم یکن او د این یکن او د دو پشان د نورو مثالونو د آخر نه کله نون څنګه کیږي؟ حذف کیږي، غورځیږي. لم یکو او این یکو ویلی کیږي. نو بیا عام صراف د دې حذف د نون په باره کې ذکر کوي او فرمایي چې دغه نون حذف کول دا خلاف القانون او دارنګې شاذ دي. د دې لم یکن او د این یکن او د دې پشان چې کوم نور مثالونه دي چې د هغو د آخر نه نون حذف کیږي، دغه حذف د نون دا خلاف القانون او دارنګې څه شی دي؟ شاذ دي. عام صرفیان دا فرمایي چې دا حذف د نون څه شی دی؟ شاذ دی، شاذ. علامه صاحب فرمایي د دغو صیغو د شاذوالي د ختمولو لپاره به زما استاذ محترم
یو قاعده ذکر کوله، یو قاعده به فرمایله. هغه قاعده دا ده هر هغه نون چې د افعال ناقصه څخه د کوم فعل په آخر کې راغلی وي او کله چې په دغه فعل ناقص باندې حرف جازم داخل شي نو دغه نون حذف کول جائز دی. بیا قاعده می څه ویلې هر هغه نون چې هغه د افعال ناقصه څخه د کوم فعل په آخر کې راغلی وي یا راشي او کله چې په دغه فعل ناقص باندې د کم فعل ناقص په آخر کې چې نون راغلی وي او کله چې په دغه فعل ناقص باندې حرف جازم داخل شي نو بیا د دغه فعل ناقص د آخر نه دغه نون حذف کول جائز دی. دغه نون حذف کول څه شی دی؟ جائز دی. لک لم یکو او این یکو. نو په دغه صیغو کې او دغه شان د دې په هم مثل چې کوم نوري صیغې دي، نور مثالونه دي، په هغو کې چې کوم دغه نون حذف شوی دی هغه د قاعدې او د قانون موافق حذف شوی دی. خلاف د قاعدې خلاف دغه نون نه دی حذف شوی بلکې د قاعدې مطابق څه دی حذف شوی دی. نو لہذا دغه صیغې شاذ نه دي. یدو د آخر نه دغه نون حذف کول دا شاذ او خلاف القانون نه دي بلکې د قانون موافق دي. ځکه دا قاعده ده چې هر هغه نون چې په افعال ناقصه کې د کوم فعل په آخر کې راغلی وي چې په دغه فعل ناقص باندې کله حرف جازم داخل شي نو د دغه فعل ناقص د آخر نه نون حذف کول څه دي؟ جایز دي. او لم یکن او این یکن دا د افعال ناقصه څخه دي. دا فعل ناقص دی چې ناقص دی د آخر نه د دغه قاعدې د وجې نه دغه نون څه دی حذف شوی دی غورځېدلی دی. نو لہذا دا خلاف القانون او دا شاذ نه دی. په دې ورسېدلې ګورئ اوس ورته دا اول نمبر خبرې ده. افاده در لم یکن و این یکن په لم یکن او این یکن کې گاهی نون را حذف کرده. کله نون د حذف کولو سره کله د نون د حذف کولو سره لم یکو و این یکو میگوین لم یکو او این یکو ویلې کیږي. گاهی نون را حذف کرده کله د نون د حذف کولو سره لم یکو و این یکو میگویند لم یکو او این یکو ویلې کیږي. یعنی کله د دې لم یکن او د این یکن د دو د آخر نه نون حذف کولی شي چې نون حذف کړلی شي نو بیا څه رقم ویلی کېږي؟ لم یکو او این یکو. و این حذف را او دغه حذف د نون لرا خلاف قیاس گفته ان عام صرفیانو دیتا خلاف القیاس ویلی دی. چه ورته ویلی دی؟ خلاف القیاس. چې دغه حذف د نون دا خلاف القیاس او شاذ دی. جناب استازی علامه صاحب فرمای زما استاذ محترم غفر الله له تقریر قاعده برای آن فرمودند. د دې لپاره قاعده فرمایلی ده د دې د شاذوالي د ختمولو لپاره څه ذکر کړی ده؟ قاعده فرمایلی ده قاعده ذکر کړی ده و ان این او قاعده دا ده کې هر نون اوس قاعده درته ذکر کوي هر هغه نون کې در آخر فعل ناقص واقع شود چې په آخر د فعل ناقص کې واقع شي حین دخول جوازم په وقت د دخول د جوازمو کې د حروف جازمه څخه د کوم یو حرف جازم د داخلېدلو په وقت کې په دې فعل ناقص باندې جائز است که حذف گردد جائز دی چې دغه نون حذف شي چې دغه نون څه کړلی شي
حذف کړی شي دا څه دي جایز دي جایز است که حذف گردد جایز دي چې دغه نون حذف شي د کم فعل ناقص په آخر کې چې نون راغلی وي په هغې باندې چې کله لم یا کم بل حرف جازم داخل شي نو بیا د دغه فعل ناقص د آخر نه نون حذف کول دا څه دي جایز دي قاعده ده هرچند که این قاعده منحصر در همین یک فرد است لیکن کلیت را انحصار در فرد واحد مضر نیست دوهم نمبر خبره څه شی وه چې د یو اعتراض جواب به درته څه کی ذکر کی نو دا دوهم نمبر خبره چې د اعتراض جواب ذکر کول دی علامه صاحب په دې عبارت سره ذکر کوي هرچند که این قاعده منحصر در همین یک فرد است اعتراض دا راځي چې دغه قاعده چې مخکې ذکر شوله د افعال ناقصه و د نون باره کې دغه قاعده صحیح نه ده ولې صحیح نه ده ځکه چې دا قاعده صرف په یو فرد کې رابنده ده په یو فرد کې را منحصره ده دا صرف په یو مثال کې لګیږي په افعال ناقصو کې صرف په کانه کې لګیږي د دین علاوه د کانه نه علاوه چې څومره نور افعال ناقصه دي په هغو کې دا قاعده نه لګي ولې ځکه چې د هغو په آخر کې نون نشته دی د هغو په آخر کې څه نشته دی نون نشته دی چې نون نشته دی نو لہذا دا قاعده صرف په یو فرد کې را منحصره ده په یو فرد کې را بنده ده په یو فرد کې لګیږي نو دا قاعده صحیح نه ده اعتراض باندې پوه شوې وروره اعتراض مې څه وکړه چې دغه قاعده دا اوس چې تا د افعال ناقصه او د نون باره کې ذکر کړله دغه قاعده صحیح نه ده ولې صحیح نه ده ځکه صحیح نه ده چې دغه قاعده صرف په یو فرد کې را بنده ده په یو فرد کې منحصر ده دا صرف په یو مثال کې لګیږي صرف په کانه کې دا څه کیږي لګیږي د کانه نه علاوه چې باقي څومره افعال ناقصه دي په هغو کې دا قاعده او قانون نه لګیږي ولې ځکه چې د هغو په آخر کې چې دی څه نشته دی نون نشته دی څه نشته نون نشته نون نه راځي نو د دې اعتراض جواب علامه صاحب درته وکړي نو فرمایي هرچند که این قاعده منحصر جواب دا دی علامه صاحب فرمایي اگر که دغه قاعده دا رابنده او منحصر ده صرف په یو فرد کې صرف په یو مثال کې لګیږي لیکن د یوې قاعدې په یو فرد کې رابندېدل په یو فرد کې منحصر کېدل په یو فرد یو مثال کې لګېدل دا د قاعدې د صحت او د قاعدې کلیت ته ضرر او نقصان نه رسوي د قاعدې صرف په یو فرد کې رابندېدل صرف په یو فرد کې منحصر کېدل صرف په یو فرد کې په یو مثال کې لګېدل دا د قاعدې صحت او دارنګې د قاعدې کلیت ته څه نقصان او ضرر نه رسوي بلکې د قاعدې صحت او د قاعدې کلیت ته دا خبره ضرر او نقصان رسوي چې په یوې قاعدې کې د تعلیل کوم علت او سبب بیان کړی شوی وي هغه سبب او علت په بعضې مثالونو کې موجود شي لیکن تعلیل پکې اون نه کړی شي تعلیل پکې اون نشي نو دغه خبره د قاعدې صحت او کلیت ته ضرر او نقصان رسوي
د قاعدې کلیت او صحت ته مالې څه ضرر او نقصان رسوي. د قاعدې د کلیت او دارنګې د قاعدې صحت ته دا خبره ضرر رسوي چې د یو قاعدې د تعلیل چې کوم سبب او علت دی هغه په یوې صیغې کې موجود شي یا په بعضې صیغو او بعضې مثالونو کې موجود شي لیکن تعلیل پکې ونشي. تعلیل پکې څه دی؟ ونشي. نو دا خبره د قاعدې کلیت او دارنګې د قاعدې صحت ته څه رسوي؟ ضرر او نقصان رسوي. نو دغسې کومه خرابي علامه صاحب فرمایي زموږ د استاذ محترم بیان کړی شوې قاعدې کې نشته دی. په جواب ورسېدلی ځوانانو شاه زلمیانو جواب مې څه وکړ. علامه صاحب فرمایي اگر که دغه قاعده صرف په یو فرد کې را منحصره ده، په یو فرد کې را بنده ده، په یو فرد کې لګیږي په یو مثال کې، لیکن د یوې قاعدې په یو فرد کې را بندېدل دا د قاعدې کلیت ته او دارنګې د قاعدې صحت ته څه ضرر او نقصان نه رسوي. په دې یو فرد کې را بندېدل دا د قاعدې صحت او کلیت ته څه نقصان نه رسوي، بلکې د قاعدې کلیت او د قاعدې صحت ته دا خبره ضرر او نقصان رسوي چې په قاعدې کې د تعلیل کوم سبب او علت بیان شوی وي دغه سبب او علت په یو مثال کې موجود شي یا په بعضې مثالونو کې موجود شي د تعلیل دا سبب او علت، لیکن څه پکې ونشي؟ تعلیل پکې ونشي. دغه خبره د قاعدې صحت او کلیت ته څه رسوي؟ نقصان رسوي. په یو فرد کې را بندېدل دا د قاعدې کلیت ته او صحت ته ضرر نه رسوي. وروره یا داسې ووایه د قاعدې کلیت او دارنګې د قاعدې صحت ته دا خبره نقصان ده، دا نقصان رسوي چې د یو قاعدې ټول شرایط په یو مثال کې موجود شي خو لیکن قاعده پکې و نه لګي. دا خبره د قاعدې صحت او کلیت ته څه کوي؟ ضرر او نقصان رسوي. مخکینی خبر او دا خبره یو شان ده، خو دا لږ اسانه شوله. صحیح شو؟ مخکې مې ویلې د یو قاعدې کې چې د تعلیل کوم سبب او علت څه وي بیان کړی شوی وي هغه سبب او علت په یو مثال کې موجود شي لیکن تعلیل پکې ونشي. که دا درته سخت وي ووایه په یو مثال کې د یو قاعدې ټول شرایط موجود شي، د قاعدې چې کوم شرایط یا ټول موجود شي لیکن قاعده پکې جاری نشي، دغه خبره د قاعدې صحت او کلیت ته څه رسوي؟ نقصان او ضرر رسوي. دغه شان خرابي زموږ د استاذ محترم په بیان کړی شوې قاعدې کې نشته. یاره راځه لاندې اوس هرچند که این قاعده منحصر در همین یک فرد است، اگر که دغه قاعده دارا بنده و منحصر په یو فرد کې ده لیکن کلیت را لیکن د قاعدې کلیت لرا انحصاری در فرد واحد، دا قاعده منحصر کېدل په یو فرد کې د دې قاعدې د کلیت لرا دا انحصار په یو فرد کې راګیرېدل په یو فرد کې رابندېدل په یو فرد کې په یو فرد کې لګېدل مضر نیست، دا نقصان ده نه دی، دا مضر نه دی بلکې مضر. د قاعدې د کلیت او د صحت دپاره کومه خبره ده هغه اوس درته ذکر کوي. تخلف بعضی جزئیات در حکم، البته د بعضی افرادو د حکم نه وروستو پاتې کېدل مضر است، دا مضر دي. تخلف بعضی جزئیات در حکم، البته د بعضی افرادو د حکم نه وروسته پاتې کېدل مضر است، دا نقصان ده دي مضر دي. دا قاعدې ته ضرر او نقصان رسوي. څه مطلب دا دی یو چې
د قاعدې چې کوم د قاعدې د تعلیل چې کوم سبب او علت وي هغه سبب او علت په یو مثال کې موجود شي لیکن تعلیل پکې ون نشي یا لیکن حکم پکې موجود نشي یا قاعده پکې جاری نکړی شي قاعده پکې جاری نشي دا خبره د قاعدې کلیت او صحت ته ضرر رسي وبس او فقط ام دقه یو خبره چې د تعلیل سبب موجود شي د تعلیل علت موجود شي په یو ځای کې خو حکم موجود نشي قاعده جاری نکړلی شي دغه یو خبره چې ده نقصان رسي د قاعدې کلیت ته ونظیر ان تقریر بعض محققین ونظیر ان تقریر بعض محققین است ونظیر ان تقریر بعض محققین است راځي چې د نظیر بابا نوم پکې راغی دریم نمبر خبره څه شی وه دفع د یو اعتراض اعتراض بیا دا راځي نو دغه دریم نمبر خبر علامه صاحب چې دفع د اعتراض په دې عبارت سره ذکر کوي ونظیر این تقریر بعض محققین است اعتراض دا راځي چې آیا د دغه قاعدې نه علاوه بله داسې کومه قاعده هم شته دی چې هغه صرف په یو فرد کې رابندوي صرف په یو فرد کې منحصر وي صرف په یو فرد کې لګیږي داسې بله کومه قاعده هم شته دی او که نه صرف همدغه ستا استاذ محترم چې کومه قاعده بیان کړه همدغه ده نو د دې اعتراض جواب درته کوي علامه صاحب فرمایي ونظیر این تقریر بعض محققین است د جواب نمخ کې تمهیدن یو درې خبرې واورئ اول نمبر خبره د جواب نمخ کې دا واورئ جواب وروسته کومه اعتراض مې وکړ جواب وروسته کومه د اعتراض او د جواب په منځ کې درې خبرې درته نورې کوم اوله خبره په لفظ الله کې چې دا کوم الف لام دی دا لام تعریفي دی په لفظ الله کې چې کوم الف لام دی دا کوم الف لام دی دا الف لام تعریفي یا لام تعریفي او په لام تعریفي کې چې کوم حمزه وي هغه حمزه وصلي وي قطعي په دې اولې خبرې پوه شوي په لفظ الله کې چې کوم الف لام دی دا کوم الف لام دی الف لام تعریفي دی او په لام تعریفي یا په الف لام تعریفي کې چې کومه حمزه ده دا کومه حمزه ده حمزه وصلي که قطعي حمزه وصلي ده قطعي نه ده دوهم نمبر خبره لفظ الله د مشهور قول د مشهور مذهب مطابق دا په اصل کې الهون په اصل کې څنګه الهون د دې الهون د اولنا حمزه حذف کړلی شوله او الف لام د دې قائم مقام جوړ کړلی شو الف لام د دې حمزې څه جوړ کړلی شو قائم مقام بیا د اول لام په دوهم لام کې مدغم کړلی شو نو څه ترې جوړ شو الله په دې مرسېدی د لفظ الله په اصل باندې د مشهور قول مطابق دریم نمبر خبره په حمزه وصلی باندې چې کله حرف ندا داخله شي دغه حمزه وصلی څنګه کیږي حذف کیږي د تلفظ نه څنګه کیږي حذف کیږي دا درې خبرې مزده شوي اوس راځي جواب تا جواب دا د درواخلا اعتراض باندې خو مخکې پوه شوي وي اعتراض بیا درته راتازه کم چې آیا د دغې قاعدې نه علاوه د علامه صاحب چې کومه د افعال ناقصه او د نون باره کې بیان کړه د حذف د نون آیا د دغې قاعدې نه علاوه کومه بله داسې قاعده هم شته دی چې هغه هم صرف
په یو فرد کې را بندوي، په یو فرد کې لګیږي. ادرې خبرې ځان سره یاد ساتي و جواب ته راځي. نو علامه صاحب جواب ذکر کوي د دې اعتراض، نو فرمای ونظیر ان تقریر بعض محققین، ونظیر ان تقریر بعض محققین. جواب دا د علامه صاحب فرمای هو د دغه قاعدین علاوه بل داسې قاعده هم شته ده چې هغه صرف په یو فرد کې را بندوي، په یو فرد کې منحصر وي. نو هغه قاعده د بعضی محققینو هغه قاعده ده چې هغوی په لفظ یا الله کې د حرف ندا سره د همزی باقی پری خودلو متعلق بیان کړی دا. قاعده هم درته وایم او علامه صاحب درته ویلی ده. جواب می څه وکړ؟ علامه صاحب څه فرمایي؟ هو د دې قاعدې نه علاوه بله داسې یوه قاعده هم شته دی چې هغه قاعده صرف او صرف په یو فرد کې را منحصره ده، صرف او صرف په یو فرد کې لګیږي، صرف او صرف په یو فرد کې را بنده ده. نو هغه د بعضی محققینو هغه قاعده ده چې هغوی په لفظ یا الله کې د حرف ندا سره د همزی باقی پری خودلو متعلق بیان کړی ده. مونږ مخکې ویلې کنه تمهید کې چې حرف ندا په همزه وصلی داخل شي نو څنګه کیږي؟ تلفظ نه ورځي. نو د بعضی محققینو هغه قاعده ده چې هغوی په لفظ یا الله کې، په لفظ الله کې خو الف لام د تعریف دی او په لام د تعریف کې حمزه وصلی وي. درې خبرې یاد ساتئ ټول هم دلته راغللې. ګوره که یا خیال موي او فکر موي او سوچ موي که نه وي بل ځای کې ګرځئ بیا به په اوا باندې اعتراض او جواب دواړه روان وي. جواب به ځان نه بې پیلوټه جوړه کړي لاندې به نه ګوري بره بازي. پوه شوئ او که نه تمهید دې خبرو ته سوچ کوئ. نو جواب مې څه درته وکړه؟ علامه صاحب څه فرمایي؟ هو د دې قاعدې نه علاوه بله داسې یوه قاعده هم شته دی چې هغه صرف او صرف په یو فرد کې را منحصره ده، را بنده ده، یو فرد کې لګیږي. او هغه د بعضی محققینو هغه قاعده او قانون دی چې هغوی په لفظ یا الله کې د یا حرف ندا خبر مې وکړه، د لفظ الله خبر مې مخکې تمهید کې وکړه چې هغوی په لفظ یا الله کې د حرف ندا سره د همزی باقی پری خودلو متعلق څه ده بیان کړی ده. او هغه قاعده دا وایي ورا قاعده خلاصه دا د علامه صاحب فرمای هر هغه الف لام چې هغه د الله تعالی په نومونو کې د یو نوم په اول کې، په ابتدا کې، په شروع کې راغلی وي او دغه الف لام دا د محذوف همزه قائم مقام وي. او دغه الف لام د چا قائم مقام وي؟ د محذوف د هغه همزه چې هغه څنګه وي حذف کړی شوی وي، د هغه همزه څه وي؟ قائم مقام وي. نو کله چې په دغه یو نوم باندې حرف ندا داخل شي نو د دغه الف لام
حمزه وصلی دا قطعی ګرځيږي. د الف لام حمزه وصلی څه ګرځيږي؟ قطعی ګرځيږي. او دا بیا حذف کیږي نه بلکې څه کیږي؟ باقی پاتې کیږي. څه کیږي؟ باقی پاتې کیږي. قاعده می ویلې کپوشي ویاسي په قاعده می څه ویلې؟ قاعده دا هر هغه الف لام چې هغه د الله تعالی په نومونو کې د یو نوم په اول کې راغلی وي د الف لام، او دغه الف لام د محذوف همزه څه وي؟ قائم مقام وي. او دغه الف لام چې د الله رب العزت د یو نوم په اول کې راغلی وي دا د محذوف همزه څه وي؟ قائم مقام وي. نو کله چې په دغسې یو نوم باندې حرف ندا داخل شي، په دغسې نوم باندې څه داخل شي؟ حرف ندا یا حرف ندا. نو د الف لام دغه حمزه یا د لام تعریف حمزه دا څه ګرځيږي؟ قطعی ګرځيږي. او دا بیا حذف کیږي نه. په لام تعریف او په الف لام کې چې کومه حمزه وصلی ده دا بیا څنګه ګرځيږي؟ قطعی بیا حذف کیږي نه. اوس دغه قاعده چې دا صرف او صرف رابنده ده په یو مثال کې، دا صرف او صرف رابنده ده په یو فرد کې، دا منحصر ده صرف په یو فرد کې په لفظ الله کې. دا صرف په دې لفظ الله کې لګيږي، د لفظ الله نه علاوه چې کوم باقی نمونه د الله رب العزت دي په هغو کې دا قاعده نه لګيږي. ولې؟ ځکه چې په هغو کې چې دی الف لام داسې الف لام نشته دی په اول کې چې هغه د محذوف همزې څه وي؟ قائم مقام وي. دا موضوع به تا ته ښه یادي، دا به درنه نه هېرېږي. ګوره اوس ورته دی جواب ته ونظیر این او نظیر د دې بیان د دې قاعدې مخکې چې علامه صاحب بیان کړه د دې نظیر مثال تقریر بعضی محققین است. د بعضی محققینو هغه قاعده ده قاعده را در لفظی یا الله چې هغه د لفظی یا الله په باره کې ده. قاعده را در لفظی یا الله چې هغه قاعده د لفظی یا الله په باره کې ده. د بعضی محققینو هغه قاعده ده چې هغه قاعده په باره د څه شي کې ده؟ د لفظی یا الله په باره کې. مخکې عبارت ته ګورئ کی با اثبات حمزه با حرف ندا می آید چې اثبات د حمزه د حرف ندا با وجود هم راځي چې حمزه د حرف ندا دراتللو با وجود دا حمزه بیا هم باقی پاتې کیږي حذف کیږي نه. د دې متعلق او د دې باره کې چې کومه قاعده ده هغه قاعده د محققینو علامه صاحب فرمایي زما د دې استاد محترم د قاعده نظیر او نظیر ده. یعنی این کې اوسه قاعده درته بیانې یعنی این کې یعنی قاعده ده چې هر الف لام هر هغه الف لام کی در اسم چې په یو نوم از اسماء الهی پنومونو د الله رب العزت کې بعد حذف حمزه پس د حذف کولو د حمزه نه بجایش قائم شده باشد.
د دې حمزه په ځای باندې قائم شوی وي. الف لام د حمزه د حذف کولو نه وروسته د دې محذوف حمزه په ځای باندې څه وي؟ قائم شوی وي. ما درته څه ویلې؟ هر هغه الف لام چې هغه د الله تعالی په نومونو کې د یو نوم په اول کې راغلی وي او دغه الف لام چې د محذوف حمزه قائم مقام وي، حمزه حذف کړی شوی وي، دغه قائم مقام الف لام درولی شوی وي. نو کله چې په دغه الف په دغه نوم باندې یا په داسې نوم باندې حرف ندا داخل شي نو دغه حمزه دا د الف لام چې کومه حمزه ده دا بیا څه ګرځيږي؟ قطعي ګرځيږي او حذف کیږي نه. ګوره ورته دا خبره درته کوي. وقت دخول حرف ندا، په وقت د دخول د حرف ندا کې یعنی کله چې په دغه اسم چې دغه په اول کې الف لام راغلی وي د محذوف حمزه نه، یعنی دغه اسم چې دغه په اول کې الف لام راغلی وي او دغه الف لام دا د محذوف حمزه څه وي؟ قائم مقام وي. په دې باندې چې کله په دغه اسم او په دغه نوم باندې حرف ندا داخل شي حمزه آن قطعی شده باقی ماند نو دغه اسم یا دغه الف لام حمزه قطعی کېدلو سره باقی ماند باقی پاتې کیږي. حمزه آن حمزه دغه الف لام یا دغه لام تعریفی قطعی شده د قطعی کېدلو سره باقی ماند باقی پاتې کیږي. د حمزه وصلی نه به څه جوړ شي؟ حمزه قطعی. ځکه موږ ویل چې د الف لام تعریفی کې چې کومه حمزه وي دا حمزه وصلی وي که قطعی؟ وصلی تمهید کې مې درته ویلې نو دغه حمزه وصلی به څه شي؟ قطعی. نو وقت دخول حرف ندا، په وقت د دخول د حرف ندا کې د حرف ندا داخلېدلو په وقت کې حمزه آن حمزه د الف لام قطعی شده د قطعی کېدلو سره باقی ماند باقی پاتې کیږي. این کلیه دغه قاعده کلیه او چې ذکر شوله هم منحصر دا هم منحصر دا را بنده دا در لفظ الله است په لفظ الله کې. این قاعده کلیه دا کلی قاعده هم منحصر دا هم منحصر را بنده در لفظ الله است په لفظ الله کې دا و بس او فقط. یعنی دغه قاعده دا هم چې دا را بنده ده په یو فرد کې دا هم صرف او صرف په یو فرد کې چې هغه لفظ الله دی په دې کې لګیږي. د دین علاوه چې د الله رب العزت څومره نومونه دي په هغو کې دا قاعده نه لګیږي. پوه شولئ؟ دا نننی سبق چې مشتمل په څو خبرو باندې و؟ 3 خبرو باندې و. اول نمبر خبره افاده درته ذکر کړله، درته ویلې چې د لم یکن او د یکن او د دې پشان د نورو مثالونو په آخر کې کله نون حذف کیږي لم یکو او یکو ویل کیږي. نو عام صرافو د دې حذفیت د نون باره کې د دې نون د حذف کولو باره کې ذکر کړي چې د نون خلاف القانون حذف شوی دا څه دی؟ شاذ دی. علامه صاحب فرمایل چې زما استاد محترم به د دې شذوذو د ختمولو لپاره یو قاعده ذکر کوله. قاعده درته ذکر کړله چې هر هغه نون چې هغه په افعال ناقصو کې د کوم فعل ناقص په آخر کې راغلی وي او کله چې په دغه فعل ناقص باندې حرف جازم داخل شي نو د دغه فعل ناقص د آخر نه دغه نون حذف کول
از دي نو لم یکو او یکو دا د افعال ناقصه څخه دي. بیا اعتراض پر راغی چې دوهم نمبر خبره وا چې دا قاعده صحیح نه ده. ولی صحیح نه ده؟ ځکه چې دا صرف او صرف په یو فرد کې رابند ده، یو فرد کې منحصر ده، یو فرد کې لګیږي. ځکه چې د افعال ناقصه په نورو فعلونو کې چې ده څه نشته ده، اخر کې نو نشته ده. علامه صاحب جواب وکړ چې اگر که دا قاعده صحیح ده چې په یو فرد کې څه ده رابند ده، را منحصر ده، په یو فرد کې لګیږي، لیکن د یوې قاعدې کلیت ته دا خبره ضرر نه رسوي چې یوه قاعده دی هغه رابند ده او دارنګې را منحصر په یو فرد کې وي. دا د قاعدې صحت او کلیت ته څه ضرر ده خبره نه رسوي، بلکې د قاعدې کلیت او د قاعدې صحت ته دا خبره ضرر او نقصان ده ده نقصان رسوي چې د یوې قاعدې چې کوم د تعلیل سبب او علت ده، هغه سبب او علت په یو مثال کې موجود شي او الته قاعده و نه لګیږي، الته تعلیل و نشي، د قاعده حکم موجود نشي، سبب موجود چې حکم موجود نشي. او دغه سي نقصان علامه صاحب فرمایل چې زمونږ د استاد محترم په بیان کړی شوی قاعده کې نشته دی. بیا به اعتراض راغی چې آیا د دغه قاعدې نه علاوه داسې کومه بله قاعده هم شته دی تاسې ښودلی شي چې هغه صرف او صرف په یو فرد کې را منحصر وي، په یو فرد کې لګیږي؟ نو علامه صاحب ویلې خو ما تمهیدا درې خبرې مخکې ذکر کړلې چې په لفظ الله کې چې کوم الف لام دی دا لام تعریفي دی، او په لام تعریفي کې کومه حمزه وي، حمزه وصلي وي، قطعي نه وي. دوهم نمبر خبره چې لفظ الله دا پاسل کې الهونو د مشهور قول مطابق نو د حمزه د اول نه حذف کړلی شو، لا اید قائم مقام الف لام وګرځولی شو، بیا چې د اول لام په دوام کې مدغم کړلی شو نو الله جوړ کړی شو تیرې نه. بیا درته ومې ویلې دریم نمبر خبره په تمهید کې چې حمزه وصلي باندې کله حرف ندا داخل شي نو دغه حمزه وصلي حذف کیږي د تلفظ نه. بیا می جواب درته ذکر کړ چې علامه صاحب ذکر کړی و، جواب دا چې هو د دې قاعدې نه علاوه بله داسې قاعده هم شته دی چې هغه صرف او صرف په یو فرد کې څه وي رابنده وي، په یو فرد کې لګیږي. نو علامه صاحب درته وویلې هغه د بعضې محققینو هغه قاعده ده چې هغوی په لفظ یا الله کې د حرف ندا سره د حمزې باقي پرېښودلو متعلق څه ده بیان کړې ده. بیا قاعده درته بیان کړه چې قاعده دا ده چې هر هغه الف لام چې هغه د الله تعالی په نومونو کې د یو نوم په اول کې په ابتدا کې په شروع کې راغلی وي او دغه الف لام چې دی دا د محذوف حمزې قائم مقام وي، نو کله چې په دغه الف لام باندې حرف ندا داخل کړی شي نو د دغه الف لام دغه حمزه وصلي قطعي ګرځيږي او بیا دا باقي پاتې کیږي، حذف کیږي نه. نو دغه قاعده هم صرف او صرف په یو فرد کې په لفظ الله کې څه درا باندې پدې کې لګي، په نور کې